اوله خبره خو یې دا ورته وکړه چې انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني، چې دا د ټولو طاعاتو سر ده او د الله جل جلاله د بندګۍ اصل ده او ټول عبادتونه ټول نیک خصلتونه پر دغه ټکي بنا دي چې هغه د الله توحید ده. نو الله ورته ویل چې ان په تحقیق سره نیزه چې یم انا زه الله والا یم، الله زه یم، معبود زه یم، واکدار زه یم، خالق زه یم، رازق زه یم. لا اله معبود نسته بل یو الا انا مگر یوازې زه معبود یم، بل معبود نسته. په مصر کې چې خلق د بتانو عبادتونه کوي، قبطیان د فرعون د مجسمې عبادت کوي، بني اسرائیل د بتانو عبادتونه کوي، دا ټولې لارې غلطې دي. اله یوازې زه یم، لا اله الا انا، اله نسته مگر یوازې زه یم، فاعبدني یعنی فوحدني، ما یو. چې کله د عقیده د توحید په نور باندې روښانه سوه، زړه دې صفا سی، ذهن دې صفا سی، بیا اندامونه په عبادت باندې ښایسته کوه. اقیم الصلاة لذکري، صحیح لمونځ کوه په هغه وخت کې چې زه در په یادېږم. په لمانځه سره به د اعمال اصلاح سي، په لمانځه سره به د اندامونه روښانه سي، په لمانځه سره به د بدن روښانه سي. واقم الصلاة لذکري. الله جل جلاله د ځان په رابطه یوه خبره دا ورته وکړه چې د توحید عقیده وساتله ځان سره، او بلې دا ورته ویل چې لمونځ کوه، او درېیمې دا ورته ویل چې ان الساعة آتیة، بېشکه قیامت راتلونکی ده، قیامت را روان ده. قیامت داسې یو پټ پوشیده شی ده، اکادو اخفیها، الله وایي نږدې و چې ما له ځانه لا پټ کړی وای. و دا خبرې امکان نه درلودی چې له ځانه مې پټ کړی وای، نو نور له ټولو خلکو پټ دی. قیامت داسې وخت نه ده لکه اوس روزه چې را روانه ده، یوه میاشت ورته پاته ده، ته اوس تیاري ورته کوې. اختر را روان ده، 2 میاشتې پاته دي، ته تیاري ورته کوې. حج را روان ده، 5 میاشتې پاته دي، ته تیاري ورته کوې. قیامت داسې نه ده. الله پاک وای اکادو اخفیها، نږدې و چې ما یو مخ داسې پټ کړی وای چې ما ته لا نه وای معلوم. نو له نوره مخلوقه څخه قیامت پوشیده ده، پټ ده. دا نه ده معلومه چې ماسپښین به قیامت سي، مازدیګر به سي، 100 کاله بعد به سي، 1000 کاله بعد، دا نه ده. داسې نامعلوم وخت را روان ده چې ستا په زندګي کې په هر آن و هر لحظه کې تا تیاری ورته کړي، ته تیار یې ورته چې که اوس راغی نو د ما تیاری کړي. د دې قیامت راتلو مقصد شی دی، الله یې مقصد ورته بیان کړي. لتجزا كل نفس بما تسعى، لتجزا چې بدله ورکړله سي، كل نفس هر نفس ته بما په بدل دغه کې تسعى چې د سعی و کوشش کړی،
که چا د نیکو کوشش کړی و د نیکۍ بدله به ورکړله سي که چا د بدو کوشش کړی و د بدۍ بدله به ورکړل قیامت د دې دپاره راځي د قیامت خبر یې ورکوي وخت مجهول ورته وښوئ چې وخت یې نه ده معلوم او علت د قیامت دا ده چې هر سړی د خپلو اعمالو بدله وویني بیا یې ورته وویل فلا یسودنک عنها من لا یؤمن بها فلا یسودن منع دې نه کي تا عنها له دا قیامت من هغه څوک لا یؤمن بها چې ایمان پر قیامت نه لري قیامت نه مني د هغو د خبرې تر تاثیر لاندې چې رانسي قیامت راځي خامخا چې پر قیامت ایمان نه لري واتبع هواهو تابعداري د خپل خواهش کړي په تر دا ځان یې هلاک کړی د دغو خلکو د خبرې تر تاثیر لاندې به نه راځي دا څه توصیې وي چې الله جل جلاله موسی علیه السلام ته په دې مجلس کې وکړي د توحید درس یې ورکوي د لمانځه خبره یې ورته وکړه د قیامت مسله یې ورته بیان کړه د قیامت د راتلو مقصود یې ورته بیان کوي او دا خبره یې ورته وکړه چې د خلکو د خبرو تر تاثیر لاندې به نه راځي قیامت حتمي ده راتلونکی